فلارمي يا دول فلارمي خبر كم دورة كم دورة شيء بعد ذلك نزل كي يوتا نانا ده أبو خبرمنا ده سبوا تا نبي شاطا شاغولي ماتا خدا هذا كم خبر نا خبري نا كنا السلام عليكم لالا څنګه چلې خیر دې جوړې سيادت ته خدي په خيري وخت سات ته خدي میسج می دې وریدو زه دا یې جواب به در کم دا وسو ګورا امرګری می ناشتي بس ما سلطان مانځنه باد شی بني ما غپ لګو راځي ناشتي و دا زون د غریبې ډېره ده خوش وي او دا می وراره دي هغه می رور دي او بدا می مرګری دا می مرونه دي وګوره وتا دا می مراره دي او دا دا بڑا بل کې دي رورا دا بڑا بل کې دي او دې رور مې سعودي کې وخت تیر کړی خو بس دا څه بو چې الله ته ډېر ګران دي ډېر زر ته خدای مسافران اخلاص کو والله چې خوش وي او دا زنګ دا څه وډو کې ونده بیٹه کې ری ښا او بندا یو دې نه څه کوي اوس پتی دا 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 کومه